رامیه بلخی او بکتاش د مینینا د مولانا د قونی تر سفر اپ پور جایاران تر بالا حصار بلخ د لرغونو تمدنونو مرکز. السلام علیکم. دا وخت زه د بلخ په ښار کې ولاړ یم او د چارباغ یا د باغ عمومي مخ ته ولاړ یم. نو له خیره سره دننه ورځو او په دې چارباغ کې دننه د رابعه بلخي قبر دی، د شمایل ټال دی، پکې د خواجه ابو نصر فارسا مسجد دی پکې. نو دا ټول په تاسو باندې ګورم او د هغې وروسته بیا د بلخ نور ځایونه هم ګورو. د بلخ عمومي بڼ چې د چارباغ او چاردا چنار یعنې د سوارلس چنارونو په نوم هم یادیږي د بلخ ولسوالۍ په مرکز کې موقعیت لري. دغه بڼ 15 پیړۍ مخکې د محمد حسن خان د واکمنۍ په مهال جوړ شوی دی. د بلخ عمومي بڼ ښکلې او په زړه پورې تفریحي فضا لري چې د بلخ د ولسوالۍ او د سیلانیانو لپاره د تفریح وړ ځای ګرځېدلی دی. بابا جان ای قبر کی است؟ قبر بی بی رابعه بلخی. ای رمیش ناسی کی بود؟ کی بودی؟ بی بی رابعه بلخی. ای قبر ای را کی کان دیجا؟ ها ای قبرش چی تو پیدا شد؟ بی بی رابعه بلخی. ولی نی ای قبرش چی تو پیدا شد؟ کی پیدا کرد ای قبر ای را؟ ای را والی پیدا کرد. چی تو؟ اونم تو میدان دشت بود. بازی را از کرا آمد کند. کند قبر بار آمد. خب اون قبر از رابعه بود. این رابعه رو میگه که دختر یک شاه بود، نه یک بچه بود. بعضی یک بچه غریب را دوست داشت و بکتاش را بعضی نه این را کشت. از این قصه خبر داری؟ نه خبر نداری. خب درست، تشکر بابا جان. در رابعه بلخی مزار هم به عمومی باغ که دننه موقعیت لري. رابعه په 14 هجری پیړۍ کې سامانیانو د وخت یو دریجه به شاعره وه. رابعه په دری ادبیاتو کې د دغه ژبې لومړنۍ ښځینه شاعره ګڼل کیږي. د رابعې پلار کعب د بلخ ولایت د هغه وخت واکمن و. یاد شاعرې د بکتاش په نوم د خپل غلام سره مینه لرله چې د همدې مینې په جرم یې د خپل ورور حارث لخوا چې د پلار وروسته یې د بلخ واکمنۍ ته رسېدلی و وژل شوی وه. بسم الله الرحمن الرحیم. دا شاعره بی بی رابعه بلخي نومیږي چې د بلخ ولسوالۍ کې اوسیږي. دا یو باچا لور وله چې دا په یو مزدور یعنی کارګر مینه سوی والا بیا دا د پاچا زوی ندې ګوتې غوڅې کړې وې امام کې قبه کړې. بیا په مخ خپل وینې وای شیر لیکلی و. داسې خلک وایي چې دا به درسته یو کنه. داسې ویل کیږي چې د رابعې قبر دلته د ځینو نښو په بنسټ کیندل شوی دی او دا قبر د سامانیانو د دورې څخه راپاتې قبر نه دی. چه دین روایت های مختلف هست، در تاریخ هم گفته شده که او رو در همون رگ بریدن و وفات یافته، دیگه ادامه ندانن که در کجا دفن شده یا نشده. تا همین جایی که دفن شده یک مقدار از سطح زمین پایین تر است و بسیاری کس ها میگن شاید در همون باشه که در جایی که چشم از جان پوشه در اونجا شاید دفن شده باشه. په چارباغ کې دننه د رابعې د قبر سره نږدې د خواجه پارسا لرغونی جومات هم شتون لري. د خواجه ابو نصر پارسا جامع جومات 1500 کاله مخکې د تیموریانو په دوره کې د میر فرید د حکمرانۍ په دوران کې جوړ شوی دی. خو د دې جومات زیاته برخه د تاریخ په اوږدو کې له منځه تللې وه او بیرته د اطلاعات او کلتور د وزارت لخوا نوې جوړه کړې شوې ده. هم قسمی که آره دیده میشه این بنای تاریخی از یک گنبد میانی داشته، البته یک دعاشی جنوبیش هم یک دامنه داشته که او در عکسهایی که عکاس ها و گردشگرهای اروپایی گرفته بودن دیده میشد و در این اواخر او از بین رفته بود. باز وزارت محترم اطلاعات فرهنگ توسط باستانشناسا و تیم تخنیکی
گروه کاری مربوط به آبدای تاریخی جای عزیزه به کمک بنیاد آخوند در تداب تعمیر سابقه را پیدا کردن و ساختمان جدید را بروی از اون بنا با نمونه هایی که از اکسا داشتن دوباره ساختن. در خواجه پرسا جامع جماعت در سیلانیان و در پام ورد تاریخی زیده او در بلخ ولایت او در افغانستان در نور ولایتونو ترسنگ در بحرانوی هیوادونو نام خلق در دغه تاریخی جماعت دلی دلو لپاره رازی. مردم هم خیلی از خود علاقمندی خاص نشان میتن درباره این بناها و نیز از کشورهای خارجی البته بسیل و تماشای این بنای تاریخی میان و همچنان به زیارت های دیگه مثل پیشتر که برتون عرض کردم و گفتم که خوجه کاشا و جهان مرد قصا و بعضی از بزرگای دیگه میان زیارت میکنن. په عمومی باغ کې د کلیفت بندر اړخ ته د شمایل ټال هم موجود لري. دا ټال د دوو لوړو قوي پایو په واسطه جوړ شوی دی. دواړه پایې د پخو خښتو نه جوړې دي چې د دې پایو په منځ کې ټال ځوړند و. د بلخ د هغه وخت د حکمران لور شمایلې به پکې ځانګل. اوس د بلخ د مرکز ختیځ لور ته سفر کوو. دا د شیخ نظام الدین تهانیسری مزار ده چې د بلخ د مرکز څخه په یو کیلومتر کې موقعیت لري. شیخ د چشتیه طریقت پیروان وو او د امام قلی د واکمنۍ په دوران د هند څخه بلخ ته راغلی وو. د بلخ خلکو په هغه دوران کې هم د شیخ نظام الدین د طریقت قدر کولو او تر اوسه خلک د هغه د قبر زیارت ته راځي. د شیخ مزار ډیر په زړه پورې او ښکلې بڼه جوړ شوی دی او دا د دې سبب شوی چې د زیارت کولو ترڅنګ سیلانیان هم جذب کړي. د شیخ نظام الدین تهانیسری د مزار شمال ختیځ اړخ ته په لږه فاصله کې د خواجه کاشا ولی زیارت دی. دغه زیارت د ښکلې فضا او ګڼو ونو په لرلو سره په یو تفریحي ځای بدل شوی دی. کورنۍ او یا ملګري په ډله ییزه توګه دغه ځای تر چکر او تفریح لپاره راځي. د زیارت ترڅنګ د دغه ګڼو ونو د سیوري لاندې ځان ته د دیګ بندوبست کوي او همدلته لوبې او تفریح کوي. د خواجه کاشا ولی د مزار آبادي تر یو حده ویجاړه شوې وه او اوس یو ځل بیا د آغا خان د خیریه ټولنې په واسطه رغول کیږي. دغه تاریخی آبادی د مشهور عارف مولانا جلالالدین بلخی د زیږیدلو ځای دی. د مولانا پلار بهاءالدین ولد د بلخ یو مشهور عالم او مدرس و. چنګیز خان په هغه وخت کې د امپراتورۍ یو پراپرځولو پیل کړی و او ویره موجوده وه چې چنګیز خان به په بلخ هم یرغل وکړي. تاریخ پوهان وایي چې بهاءالدین ولد د خپل تند خوی له امله د بلخ د هغه وخت د واکمن او قاضیانو سره جوړ نه راتللو او له همدې وجې مجبور شو چې د بلخ نقونیې ته سفر وکړي. ترکان چې دعوه لري مولانا جلال الدین محمد بلخی د هغوی لوی عالم او عارف و. په دې وروستیو کې یې د دغه خانقاه د ساتلو او دلته د سیلانیانو د جذبولو لپاره اقدام لرلو خو تر اوسه یې عملي کړی نه دی. ما به خاطر یکسایی گردشگری د اوجه باید ساخته میشد که ترکیه وعده همکاری کرده بود تا امروز نساخته. البته 35 جریب زمینه به همکاری مقام محترم ولایت بلخ برش آماده ساخته شده که در اونجا ساحات گردشگری ساخته شده. تاسیسات گردشگری از جمله پارک و پارک سبز و هتل و سالون کتابخانه مسجد دیگه پا
مگر تا امروز کار صورت نگرفته. با وقایعی که در ترکیه رخ داد گفتن از اون نگاه محتل قرار داشته و امروز میگن که امنیت خوب نداره، گرچه مثلا ما مشکل امنیتی در وجه نداریم، خود ترک ها میگن ما نمیتونیم کار کرده. از این نگاه در آخرین ملاقاتش که با وزیر اطلاعات فرنگ داشته مشکل امنیتی رو یادآور شدن. د بلخ بالا حصار د ولسوالۍ د مرکز نه شمال ختیځ زړخته په 1 کیلومتره کې موقعیت لري. د بالا حصار د لرغونوالي له امله بلخ ته راتلونکي سیلانیان دې ځای ته هم راځي. داسې ویل کېږي چې د بلخ بالا حصار سکندر مقدونی جوړ کړی دی. بالا حصار بلخ بسیار از دانشمندان معتقد هستند که بالا حصار بلخ حتی اسکندر مقدونی ساخته که قدامت ای ساخت در حدود قرن 4 قبل از میلاد میرسد. در بلخ در بالا حصار لوی دیز رخت دیو دیوال ترسنگ در خواجه زمچی پهلوان قبر ده. خواجه زمچی پهلوان در حضرت علی رضی اللہ عنہ در زمانه یو نامتو پهلوان و د پهلوان قبر ته نږدې یوه تیږه پرته ده او د دې تیږې په اړه د بلخ اوسیدونکي عقیده لري چې ګناهګار انسان دغه تیږه له ځمکې نشي پورته کولی. د دغه خړو دیوالونو او تش میدان ترمنځ یو وخت د لویو لویو واکمنیو بیرغونه رپیدل، خو اوس دا ځای یوازې د خلکو لپاره په یو تفریحي پارک بدل شوی دی. پاسپونو سپرلي کول او په ټال کې ځانګل بالاحصار ته د راغلي سیلانیانو د تفریح وسیلې دي. د عیارانو برج د بلخ د مرکز جنوب لویدیځ علاقته په نیم کیلومتر فاصله کې موقعیت لري. دغه برج په یوه لوړه غونډۍ جوړ شوی. د دغه برج لرغونوالی د کوشانیانو د دورې د یعقوب لیس سفاري د واکمنۍ پورې رسیږي. اته دروازې لري چې د هغې نه د بلخ ټول مرکز لیدل کیږي او په هغه دوره کې د دې ځای نه د بلخ د کنټرول لپاره کار اخیستل کیدلو. تاسیام ویل کیږي چې دغه برج د ابو مسلم خراسانی د حاکمیت په دوران په دغه ځای کې جوړ شوی دی. مسلم ابو مسلم خراسانی همراه با عیاران خود به طرف نجف حرکت میکنه و شبانگاه به صورت مخفی جسد مبارک حضرت علی کرم الله وجهه را با خود انتقال میده و به طرف بلخ میره. زمانی که از راه کلفت از دریای آمو عبور میکنن، شبی در منطقه اینا استراحت میکنن. بعدها در جای اینمی جایی که ابو مسلم خراسانی و عیارانش توقف کرده بود یک ساختمان ساخته میشه و دیر نمیگذره که در جای این ساختمان برج را اعمار میکنه که امروز به نام برج عیاران یاد میشه و قریه ای که در اونجا هست این قریه هم به نام قریه عیاران یاد میشه. دغه برج کسا همغه پخوانی اصلی آبادی نه ده او اوس په همغه زوړ شکل نه وی جوړ شوی، خو بیا هم د خپل تاریخي لرغونوالی او ښکلي جوړښت له امله بلخ ته تلونکي سیلانیان حتما د دغه تاریخي برج لیدلو ته ورځي.